ताजी ग्रांड डेवलपमेंट होता समोर एक फरेस्ट इज डोनट दा डोनट चिदे पद्धी वख पूरा दुनिया के मशहूर शो और हर ओकस बल तसत कई पपलेट के डोनट वर कई उच्च वाला दाव करे ग्रांड इज्जतमंद और पजुन के इंसान लदरे शही न पकार दी इज्जत दौलत शोहरत दी दरी शही नो की दौलत कम शी तो इंसान पजुन फरक न प्री वजनी तो इज्जत ची कम शी तो द इंसान जुन तबाशी इंसान टूल उमर तीर की गट ची कई अगर सिर्फ ददी द पारा कई छिजो मार्केट की गर्जम जो पक्लों के गर्जम जो पालाकों के गर्जम सखपल पलवान लजम और मात द इज्जत पर नजर बुरी नो ग्रान इज्जतमंदो पदा से दौलत ते गले ऊशी छे यो मामूली बेकरे वाले वालक पाकिस्तान द टूल ना गट सीट छे दे पागे नास अब अगत यो कस द गोलू नो हार वर कई नो दा पदा से दौलत ते गोरो लगी ग्रान इज्जतमंदो दाऊ मुराई पाकिस्तान हीरो जी बस आओ हीरो हो रहा हो सही खबर है जोड़ी یره جینو پبلک ته خدای را لې شروع کی دا تاسو ته پوه شي او کدی نه علاوه نور سم ویډیو باندې اخره ته راځي نه پوه شي دا تاسو ته خام د دینه پس قاضی سی تاسو پیغام ور وزه غته هم یری ګما هغه ته هم دا پیغام ورکو چې انصاف پیسې دی دی کوي کوشش دی ملک هغه د هیڅ قسمه تکلیف باندې خو چې خام ها انصاف نه او دا خالي نو بیا خو عوام څنګه ایکستنشن پکار دی اغلا کنه نه جی نه بالکل نه پکار ولی هغه خو چې دا ملک قوم د بارا ډیر ضروری ما لا اصل ضروری دا غن علاوه نور ججان ته غلی راشي مخ ته غن نور هم خبره برابر څه کسان دي دا وای چې هغه استیفا ورکی جی جی بالکل وای هغه استیفا دی ورکی بالکل لا فوټو خلک استیفا نه دا ټیم پوره شو استیفا خو هغه ته وځي مثال ورته مخ کې واخلي کنه هغه ټیم برابر دی زیبا جی ګرانی زتمن دلته کې وګوره دلته کې خلک راضي دا عقیدت په تور باندې او دا برانډ چې دی ایمان ډاکا سویټ سره مخامخ دا دلته کې دی خلک دلته راضي دا عقیدت او احترام په وخت وجه باندې خلک قاضی فیضیسا صاحب دلته کې آغا الکو محسن او محسن چې ده تپوس کړو قاضی فیضیسا نه چې ډونلډ او تاسو چې ده فیضیسا قاضی یې آغا نوم هم غلط ویل او آغا دومره دا زما په بیک باندې چې ګوري دا په دې ټایم انټرنیشنل برانډ دی ما سره پښتانه ولر دی راځي تپوس کې کوچ دی خټوړي کې بده نو اصل دا چې تاسو څه فیلینګ دی دا کس چې د 15 کروڑ عوام نمائندگی کړی دا نو دا خو دربار جوړ شو چې خلک راضي ګلونه راوړي دلته دی عقیدت او احترام باندې راضي بندم مشهور دی کنه نو دا څه چلو شو دا د خان سره مینه محبت ته او دا په کم سیټونو باندې چې موجوده دور کې دوی فرونان جوړ شوی د فرونیت شکل اختیار کړي دا هغه نفرت ته د نفرت اظهار دی نفرت دې څوک پوښتنه کوي خبرې کوي تاسو څه وایي جی نہ دا برانڈ چھ جوڑ شو آغا محسن پبارک آغا لب چھ کڑی وا او قاضی سا قاضی صاحب تا دو گلونو ہارا چولیو قاضی صاحب چھ سلی ور کولے سن دا البنا یو
نو تاسو دې ته په څه نظر ګورئ؟ نظر څه مضمون بدنام کړی دی پر زمونږ صحافیان دي هغوی دا وایي چې یاره دا پروموټ کول نه دي پکار دا بد کړي دي او قاضي پای چې څه چې دی هغه ډېر ښه جج دی نه بد یې نه دي کړي خو راځي سړی پیسلی سمه ورکړي څوک ورته بد وایي تله تو سین بپیجنې هغه ویلی دي چې دی د قاضي فایزي څخه ډېرې ښې ښې فیصلې ورکړي په تاریخ کښې د هغه نوم دی هغه صحافیانو ته څه وایې جی تاسو څه ویل غواړئ جی ناظرین هم موجود ہے کہاں پر یہ آپ دیکھیں گی کرسٹیز ڈونٹ جہاں پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ڈونٹ خریدنے آئے تھے اپنی فیملی کے ساتھ اور یہاں پر ایک محسن لڑکے نے ان کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو پھولوں کا ہار پہنایا تھا تو یہاں پر کچھ لوگ موجود ہیں یا میاں والی سے کچھ لوگ آئے تھے جی السلام علیکم میاں والی سے کیوں آئے ہیں بالکل دیکھنے آئے ہیں جی کھانے بھی آئے ہیں ٹیسٹ بھی کرنے آئے ہیں اور بندے کو بھی دیکھنے آئے ہیں تو بندے کو کیا کہیں گے اگر وہ سامنے مل جاتا ابھی تو غائب ہے دیکھیں جی جو جہاں پہ انصاف ہوتا ہے انصاف کی عزت ہوتی ہے ٹھیک ہے نا جو بھی اس نے کیا ہم اسے اپریشیٹ کرنے آئے ہیں اپریشیٹ کرنے غیر پارلیمانی الفاظ سر غیر پارلیمانی اس نے